بچاهانو کې یو بچا تیر شوی دی، ډیر زیات د عدل او د انصاف او د وخت یو ولی به ورته زویم، د وخت یو ولی تیر شوی، محمود غزنوی رحمه الله، او د ډیر لوی تقوا او د ډیر لوی مقام مالک و، ډیر نیک انسان و. او د سره یو غلام و، ډیر زیات واقعات د هغه تیر شوي دي. آیاز د هغه نوم و، او د دې محمود غزنوی د آیاز سره ډیره مینه وه، او دا مینه په دې وجه نه وه چې یاره بس دا یو دغه دی، د هغې وجه دا وه چې دی ډیر زیات هوښیار و، ډیر زیات نیک و، او د محمود غزنوی په عاداتو باندې په عادتونو باندې پی و، او د دې آیاز محمود غزنوی سره ډیره زیاته مینه وه. نو زموږ دا علما وی الحب من الجانبین والبغض هکذا، وی دا مینه چې د یو لخ نه وي نو د بل اخ نه به هم وي، دا ظاهره خبره ده، یو قدرتي خبره ده. او دا قشان بغض هم دی چې څوک دې څومره خوښ وي دومره به یې تم خوښ وي، او چې څوک دې بدي شي څومره دومره به یې تم بدي شي. نو د محمود آیاز سره ډیره مینه وه، د آیاز محمود غزنوی رحمه الله سره ډیره مینه وه، او محمود غزنوی به دته ډیر اهمیت هم ورکو. نو په دربار کې به ناسو چې اهمیت به ور ورکو، نو په نور وزیرانو به داسې د انداز ښه نه لګېده، نو هغوی په زړه کې کرل او ریبل هم کوله، او حسد دا اور چې کله بل شي که نه، دا ډیر زیات بیا سخت وي، بیا خلک لګیا وي په څه طریقه باندې د دوی دا ناراضګي راولو یا دوی ته نقصان ور ورسو. نو محمود غزنوی په هغوی باندې هم پیو چې د وزیرانو دا دغه دی. نو یو ځل یې ورته د ده د دې محبت د خولو چې د ده ما سره څومره مینه ده یو طریقه ورته جوړه کړه، او هغه طریقه داسې وه چې محمود غزنوی څو قیمتي لالونه راواغېستل چې د هغې ډېر لوی قیمت و، او ټول دربار یې هم راوغوښته او د آیاز یې هم راوغوښته. درباریانو ته ویوي دا څه شی دی، وی دا جلال دی، وی مشر وزیر څوک دی، وی دی وی راشه لکه، وی دا څه شی دی، وی لال دی، وی قیمت یې څومره دی، وی ډېر لوی قیمت یې دی. وی ښه، وی زه تا ته حکم کوم چې دا لال مات کا. هغه ته باچا سلامت دا څه کې دومره قیمتي لال او دومره د لویو پیسو لال، دا خو زه نشم ماتولی، دا خو ستا باچۍ ته تا ته نقصان دی. محمود غزنوی د هغه په دې خبره خوشحاله شو، واقعي چې ستا سره زموږ د دې مال ډېر زیات فکر دی، او ډیر زیات پہ خپه کیږي په شای او ټپو یا خواشا. بیا بل ته آواز کړې هغه دا جواب ورکړه، بل ته آواز کړې هغه دا جواب ورکړه، چې داسې یو څلور شپږ وزیران یې دغه ټولو ورته جواب. محمود غزنوی خوشحاله شو، وی دومره زما د دې مال د ضایع کولو دوی سره اهمیت دی، واقعي چې زما مال به نه ضایع کیږي. آیاز ته آواز کړې، آیاز راشه، وی دا لال مات کا. وی خجی بس آیاز را پاسېده، او یو کاڼی لاندې کړ او بل یې پرې د پاسه کړ، او هغه د لکونو د کرولونو ورکو هغه لال یې زرې زرې کړ. باچا خپه شو، وی دا دې څه چلو کا آیازه، تا ونه کتل دې نورو څومره زما د مال د دې قیمتي مال هغه لحاظ یې وساته، او د قیمتي مال هغه دغه زما وساته، او څومره زما په مال خپه کیږي، او تا یو لال لاواشه او صرف زما په حکم دی هغه زری زری کو. محمود غزنوی چې دا خبر وکړه، نو آیاز ورته وایي باچا سلامت، ستا د غوسې او ستا د خفګان امان غواړم، خپه رانه نه شي. نو دا دې ولې داسې چلو کو؟ وی باچا سلامت، د دې لال قیمت ډیر دی وي او ډیر زیات دی. وی ښه، او وی دا لال د ماتولو حکم ما ته چا کړی دی؟ وی ماره ته کړی دی. وی ښه باچا، یو خبره واوره، زما په دې ذهن کې او زما په دې سوچ کې یو خبره ده، هغه دا ده چې واقعي دا لال ډیر قیمتي دی، ډیر زیات قیمتي دی، خو زما په دې ذهن کې یو سوچ او یو فکر دا دی چې دا لال خو قیمتي دی، خو چې تا کم حکم ماته وکړه او ستا د دې خولې نه او د دې ژبې نه کم حکم راووته، دا خو یو لال دی چې په سوونو لالونه به ستا د دې حکم نه هم دغه شان قربان کړم. زما په ذهن کې خو ستا د حکم ډیر لوی مقام دی، چې ستا حکم وي، زما د محبوب حکم وي، دا په کې څه دي؟ په لکونو په زرګونو لالونه به ستا د دې حکم نه داسې قربان کړم. نو مال ډیر زیات خوږ دی، حقیقت دا دی،
خو دې ته سوچوکې چې دا حکم مونږ ته څوک کوي؟ دا رب العالمین کوي. نو دلته مقابله دا حکم او د محبت رالی او د مال رالی. نو ګورو چې دا الله رب العالمین حکم څوک مني او الله سره مینه ده چا ده چې مال ورکوي او که نه ورکوي. نو دې د وجې د مونږ په دې ذهن کې لوی د زکات فایده دا ده چې کله ته زکات ورکې نو ټیک ته مال ډېر زیات خوږ دی، خو د الله د حکم په مقابله کې هیڅ شی نه دی.